عمر تک اللہ دے ایمان دولت نصیب کری د خپل خور فاطمہ بنت خطاب دراج د عمر د ایمان شات د خور لاستی د قربانی شات د مور لاستی په اسلام باندې پہلا خرج خدیجه الکبرى راشه ناشر قران جامع قران عثمان ذو النورین عثمان غنی رضی اللہ عنہ تعالی د ایمان دولت د خپل ترور د وجه نصیب کړ د زده کم زنانه قربانی بیان کم زنانه دیندار وا خور دیندار وا رور ته اسلام ملو شو مور دیندار وا زوی ته اسلام ملو شو خزه دیندار وا خاون ته اسلام ملو شو قران ملو شو په معاشره کې انقلاب راځي د زنانه په دینداري سره امن راځي د زنانه په دینداري سره اور تاسو دا غواړئ چې ټول زنانه دیندار شي غواړئ کنه غواړئ غواړئ کنه غواړئ نو چې زنانه دیندار شي نو په دینداري کې پردشت کې نشته شته که نشته تاسو غواړئ چې زنانه دینداره شي چې زنانه دینداره شي نو په دینداری کې پرده ده پرده ده نو که په کلي خاندان کې یو زنانه ده چا نه پرده کوي نو په هغې بیا خفګان پکار دی بغض پکار دی دشمني پکار ده اسلام کې ښځه قیمتي ده وایي په اسلام کې ښځه عورت قیمتی ہے اسلام چې وی خزیله پرده ده نه پرده زکه ده چې قیمتي سیس په پرده کې قیمتي سیس پټي نه اسلام وی زنانه قیمتي ده پټه وساته په پرده کې وساته پټه وساته زنانه ده پر زیور حیا عفت پاک دامنی پاک لمنی اطاعت د الله اطاعت د رسول اطاعت د خاون د اولاد د بچو صحیح تربیت دا د زنانو ده پر زیور او کالی ده.